شيخة إذاك شيخة بيبر ديو كو بيبر بيبر نمزالي مور قواسو نمنا أغسنگا تيجران وراتي پاسا باسكا أغسنگا ده MCQs دي ها 15 MCQs دي أري MCQs سلور option دي ها كل باقي يودي ما تاخو سلور وانا كده جيلا قدا سوي دا سنگا دا خو بچي دا وطو ماني دا خو ضرور تيلنت دي ها دان دغه شارت کوشن دي اوا نه پکی کول لي ها او ته یو لس کړي دروري خان نو نو نظامونه دي د څنګه وکړه یارا مر دا د ستا ورو ټل اند بس د خدای را کور کړه او بلا پرچم ډکه کړي پرچی استادانو راته پاسا حال می پځه کی نورو اغونډ پیپر ما ټکه کړي دا سوي زما غ پیپر په بوجو کې وسري دا نور واغ عجیب دي نمړه خپل سوچو کا چې د دې مال 141 نه راکینو سو نو له کښې هما غټوري دوه پیپر ډکه کړی یارا بس دا ته ګور د تا ما سره کینا ما سره کینا پاسه ته بیا ګور خپل لغتا صحیح ده کنه بس نیکس پیپر کې بده تا سره مرګرم ها نیکس پیپر کې تا ټول ټول عمر دې نور سره ناس ته پاس ته ګور خوراکي دې بدل باندې کړی خیر دې کنه دې دلته بتا باندې خوراک کوم دا نیکس پیپر کې بده تا سره ام ها بیره مشه بس پیپر بده دا سی کنه دا سی ټیک ده بس صحیح ده خو هم دې شیخ ګورې بس مال ده ګوري زونه څه سره باندې سو خورو پتے نہ لے گیا راغلی دے کڑ میں کو بانی وہ اگے شوط اپنے دنیا بل سامان مروڑ اے سبا د میکس پیپر د جسنا سو خو پکې جو کنه زم چې دا به دلته کې جو کنه داسې پته پکې نه لګي انت هم په دلته کې دا پکې عمر یې کو په دې سم شي الو الو شیخا آ وکاریا بار رو زمړ شکرو نه مړ زدل ته کډ مې تراغلې مې را ډیر سخت پیپر دې سبا د میت څنګه نتا ته پته نه ده نه مړه الګه سبا پیپر دا ګورتا ته پته تش کدوې ما ګورې کار دی یاد کړی ګورې خاص ستا پته مبان دي ناشته ما تب یې ما شه بس ته دا سي پروز چې ستا د میت پیپر پاس ته زو پوه شو زما کار پوه شو آو کنه یار بس بیغه ما شه زو اکیډمي نه وارغي ګم بس بیا درځم صحیح شو صحیح ده زه بیغه ما شه اکیډمیز کم د مونږ ځان له سپیکین چې کوو ځان لم پکر زو پاکټ یې راغستې مونږ چې سبانی دا پیپر پاس کو پسه چل دا بدل ته کیدو کنه دا بدی ز کیدو مال سره کړی دې کې د میتس کم د سبا د میتس ته نو مال د کوتا کالو جره کړی کسې حساب دې کم دې کې د میتس کم دا داسې دا د مال سره کړی دې دې پس راغلي 10 تا اکیډمي دا که ته زما خبر اوره ته دا 15000 روپے په دې ورکه دا داسې چللې دا حکومت پاکستان ویلي کنه چې دا ګایډونه واړه کې دا خلک داسې نشي ویلې ها دا درته هم کو سبا چې کم دي کنه دا پیپر صحیح را نه لا نو په ډیر در لخرار غړوم ها خو شوي ته زما خبر اوره کنه تر واشه کنه دا ګوره ما داسې انټرنیټ ته تخمن غریب سړی ته چې کوچینګ کړي ته به کوچینګ بروي پويږي حاجی دا ګور دا ګړونه دي ا موږ سبق یادو سیدا اگر غټ پر باندې موږ نه یادو ته دې نیم مال راکا کنه یا دا نه کس نه ته دا ګور دا موږ ډیر غنه غستی ټیک دا ګورې دا ته یم چې ګورې دا ما پیپر ګورې خو یک نمبر ته ځکه نه پتا باندې زو انا دا خیر نشته ګورې ته ته مونږ سړي لخته لسونه ماته دا ته باندې زو تا مړ اے نیټم د خلینو بډې والی پتندې دولس پجی ته ما پری دا زیدل پیپر پاس کوم کنه زیدا 15000 ولې ورکو شیخ اچو پیپسانو سره بګورو تړم به د شیما ته خو ته د شی غلط راغسته دي نه مې دراغسته کنه صحیح دي کنه سبا د میت پیپر دی لکنه د کوچینګ والی لیونی دي مړ شیخ ته لګو خای کنه یار یو شیشته یو چټ تر ته خای ته د ګور دی لګو ته وړل غولې 1000 روپو برابر دي زه ته 15000 روپې په دی ورکې بس ورور دا ول دا ور بس دا 1000 روپې دي الکه شیخ دا خو د انګلیش تا انګلیش نه دا تا غریب شړیا ته په انګلیش پوهیږي دا داسې میتس ته په دې څوک نه پوهیږي دا دا کوچینګ والے موږ نه پیسې اسیلی په دې الی کنه چې څوک نه پوهیږي ځکه موږ پاس کو کنه بس نور نه خبر خو ګورې چې سبا لین د ګوري ګورې پیپر مې ګوردا چې یک نمبر هي چې په 75 کې مې 76 نمبر تو غم ما کوا ستا پیپر په پاس یې دا سي پاس پیدا سي کنه ها چې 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 په زندګي کې بچا دا سي مخس نه غستې بس ټیک د کنه یار ظالم بیا در باندې چې کم دې په قربه کې در باندې روټه خورم دا کم زیری دا په نوخار کې نوخار او زبردست ګل دي دا اله نوخار شي نو ګجرو غړې نه اخوا ګجر غړې کمزې دا ګجرو غړې تخ به سره نږدې راځي
اخبه کم زیده تخبه کندراتو سره ده همه راکا ملا بیا با گوری کندراتو غم مولی سجوڑ اکرم ملا تو ده پیپر غم مکو پیپر دلزه پاسکوم کنه تو سلی اینکه شیخ اسپی دی ملا پرید اسپی تو ده پیپر غم مکو اسپی پرید اسپی ملا تو یو تصویر خوب باسو سلی کنه ملا شیخ شاعتا کنه نا باندې بیا دا پیپر لیک شو قسم په خدای دا یو خدام مړه پر رنگونو باندې لیوانی کړو آو کاریا دروانه م په لارم کنه نه پاوا درشم کنه ما ځان له جمجټ جوړ کړی حکومت خورا را لے کافر نے دراکڑے سے پاوا کی درشن در آلے ملک سے بھرو کا من کا منہ من پسی ہوتا پسی مانا سا خوب بل دے راگا سے خود دروانی من پاوا درشن دی ٹین تو گو رمانا دری منٹ پاتی دی مانا سا دری منٹ سلور منٹ پاتی پیپر دو نظر نے شروع کی دا دا دغه ځامن دا ته ته خور سي یاد کړی دي کنه ولې نه مې دي یاد کړی سي نه کنه کلمه لرا ته کنه ته نه کل کول شي الا ماړه نه بیا د پخپور پر پیرا غلی سکول اخ نه سي ځان نه لګي ته ماړه نه کل راګه کنه ته بیا بیا دا والا بچی دا 15000 روپے دي ګرځ مزي کوا روډ سره دی اوسي کنه دا به ګرځ مزي بکې اوري وای نن غو دې پیپر نه سي ټکا و باسم دا د ماونه شو دا د انګلیش دی یار څنګه د انګلیش دی ماړه د انګلیش راګه دی راګه سي یار ته ګوره پخپل باندې داسه دی اوسو بل قدمو د انګلیش پیپر یاد کړي اونن خو د میث پیپر دی دا بس کو اوس پسا کو اوس پکو سر دا دا کې بکبال اوس خرڅو نو په خو نو کوم پیپر دا بو سکو ما خو سي یاد کړي من ما خو شي غلط راوړ شيخه کو هر سکه کنه په ما دیم سره دی یاد کړو په خپل دیم سره دی یاد کړي ما له بوس پیپر پاس کې ځنو نه هم خبر بل کې یو کار نو کو وای څه کار کو پیپر نه ور کو دا سپلیمنٹ رکو ورکو مال به پیپر ویم پاس کې اسی بسنګ باندې ورکه څه به سپلیمنٹری کول کوم څنګه به سپلیمنٹری کول کوي او بل خود راغست دي نه په ځای باندې یو لته کال نه دي کې او سره سره درځي زه نه ورکه ولې به نه ورکه صاحب به غفلار عمر به پیپر پیپر نه ورکه اته مال سره کړی ته کې د میث کم دی دا خو دا کوټه کال دی را کړې کسي حساب دی دا صحیح حساب دی دا دا ما له سره کړې ته دې کې مې درا غلط دی کو مالا راتو ورګه ها دا پیپر غم مکو پیپر غم نه بده ته پما پرې اچو تصویر وسرو با مالا پرې د تصویر تصویر وسرو پرې د تصویر کنه یو تصویر با الکا شیشه تک الکا یو تصویر شاته دا شی اے یو تصویر شاته تک هلا شیخا کم زی بار روز من چکر وو دا سوی هلا که شیخا گوری سبا پیپر دو گوری هلا که شیخا پیپر دی سنگ وو پیپر پیپر وو مونگ دا سیو کو ظالما مې دا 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 ایم سی کیو دي کنه دا 15 ایم سی کیو دي په دې کې د یو ایم سی کیو سره سره اپشن دی یو پکې ټیک کولی ما ته سلور وانه کړی یو لکه مړه څنګه بل دې رخ کړل دي نو خدای روانم کنه په وادر شمه مړه شیخ ته ټایم ته کو 3 منټه پاتې دي مړه پیپر ته ته له ټایم دینه وخت کو اله کنه در روانم کنه نو سامان مې راغستو کنه نو اله کا شیخا تا خور سه اتکړی دي کنه لکه شیخ مې لکه شیخ لس